पीर बाबा अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। संग चल यार, तुझे खराब कर ना यार, مرګرو زه خو دې روزي دې خراب کړې مې یار خبرې هغه پیره بل مرګرو پیدا شو خا دا خیره سره پیره هغه خیر او دا خیره سره سیونی درې وړي مرګرو او سی راوړي له راوړل ته دا رول جوړ شي چاته اسوګ نه خبر نشي چاته ال ونه صحیح دا او دا وبه زمو ترشته پیره وبه لور کا پیره صحیح دا چاته بل ونه بری بخه پکې کې نه ګورې نمونه چاته ال نه وایو نمونه کور خبر شو خبر شو بیا مو وی ورې په خوده یې نمونه چاته ال نه وایو صحیح دا دکتا وبو اس کال دی جنہ دان نسو باچا بون باندې مسو کرشی صحیح دا ہا لگا دا کسا خوبس کی اللہ بنی ادم اس برابر بن شکرا شی ودا شیم پٹول وڑی تھا تے ما پدی سادر کے پٹ کم کنا سادر کے پٹ کم کنا خیال لے لے اور سادر کے پٹ کم سلام سلام اللہ کینے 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 سری ما بنی تم مس کیو گلاس کا لکه ته خلوی سړی ته روزی نه نیسی زه نه جوړم جی ډاکټر صاحب ما باندې روزی باندې کلی دی جی دا چټونه زما سره دی ما به ګردو کې ګټې دی جی زه اوبه ګر ځان سره ګرځم جی لکه دا خو ستاسو نه چټونه جی وګوره یاره خانجی خپنه چې زه په دې لار روان لیدل ته کې شو مو دوس کې مو سره مو سکلی جی بچاره وړي درته دې قوتنګ صاحب وړي دی یره خانجی د ماته وی وبره والا او چرته جو او لری جی ته جو وی سو پي وینم نا او ماته د وی دارا ور دي درو خانجی جی تما د وی نه جرا والا یو زدن یری گو دا او با منګ ټول سکلی دی او کنه خانجی جا تعال ونه ګور الله باندې رما نن پاس پا زمنګ توبا پتا سنه لی دا چل به می چم نه لی دریو تا ولید ودی کسان ولید ودا خبر تیوب او ته چا تعال ونه الله دی جولې ته ګور صحیح دا تاسو چې موږ چا ونه لیدو که تاسو انسانان ونه لیدل تاسو الله پاک ونه لیدې روژه خلک الله لنسی د روژې د ګناه تاسو خبرې سو چې روژه ماته کی په غزدن باندې تاسو رزق سو کم یار یو الله خیر پیر دا ستاسو دلته ښه ستاسو دلته ښه بسم الله الرحمن الرحیم زما رونو عزت مندو دا ویډیو غوړي را شاید تاسو بکتی اور جنگ پہ معاشرہ کی دیشی کسان سے روزی پھٹی پھٹی پھڑی نو مطلب دارے چھے کدا کرما کو یا غلا وی نہیں پیسہ پر سیدھا سوچ مو کو سکھ نہیں چل لے دے کنا نو اللہ وی نہیں اور روزی پھٹی پھٹی مخرائی او زمانہ مل گرا سلام یو خبر کہ کتا بک سویر واڑی نو زمان دا یوٹیوب چینل چ دے کنا سبسکرائب کی رمضان یا